جو بایډن د امریکا د ولسمشر په توګه د نوروز په مناسبت په خپل لومړی پیغام کې د مبارکۍ ترڅنګ ټینګار کړی چې سږ کال ښایي تر بل هر وخت ډیر دغه پیغام ته اړتیا وي، ځکه له ډیرو ناخوالو او زیانونو لګاللو وروسته دغه پیغام موږ ته د دې یادونه کوي چې ښې ورځې را روانې دي او موږ ټول باید د سولې، هوساینې او ښه راتلونکي دپاره په ګډه کار وکړو. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن هم په ټویټر باندې د یو ویدیویي پیغام په ترڅ کې د نوروز مبارکي ورکړې ده. په دې ورځ چې د کووید له وجې خپلو عزیزانو سره وخت نشو تیرولی، یو له هغو ستونزو څخه دي چې موږ ټول ورسره مخامخ یو. په دې هیله چې نوی پسرلی موږ ټولو ته د ښو ورځو لارښود شي. د عراق په کورت میشتې سیمې سلیمانیه کې بیا د نوروز په مناسبت د لمانځنو لپاره زرګونه خلک راټول شوي وو. زه هیله لرم چې کرونا وایرس او هغه غمیزې چې د کورت ملت ورسره لاس او ګریوان دي له منځه ولاړ شي. موږ د دې مصیبتونو د پای ته رسیدو په هیله یو. د آذربایجان ولسمشر الهام الیوف د نوروز ورځ د شوشا په ښار کې د اور په بلولو چې د نوروز یو دود دی ولمانځله. نن ورځ زموږ په لرغوني ښار شوشا کې چې د آذربایجان فرهنګي پلازمینه ده نوروز لمانځو. دا یوه تاریخي پیښه ده، دا یوه لویه خوښي ده. خدای د آذربایجان د خلکو دعاګانې مستجاب کړي. شوشا چې د پیړیو راهیسې د آذري فرهنګ مرکز بلل کیږي، په 1902 کال کې د بیلتون غوښتونکي نګورنو قرباغ په سیمه کې د جګړې پر مهال د ارمنستان تر کنټرول لاندې راغله چې تیر کال مني کې آذربایجان بیرته د ارمنی ځواکونو څخه ونیوله.